د نن ورځې لنډ تازه او مهم خبرونه. ښه راغلاست لیدونکو، دا لنډ تازه او مهم خبرونه کولی شئ په دې ویډیو کې وګورئ. د ویډیو تر اخره زموږ سره اوسئ. ترکیه او قطر وایي هڅه کوو چې د کابل نړیوال هوایي ډګر ژر ملکي الوتنو ته چمتو کړو. د ترکیه او قطر د بهرنیو چارو وزارتونه وایي دواړه هیوادونه هڅه کوي چې ډیر ژر د کابل نړیوال هوایي ډګر ملکي الوتنو ته چمتو کړي. خو دوی زیاتوي چې لا هم د افغانستان له نویو واکمنو سره د دې هوایي ډګر د فعالیت د څرنګوالي په اړه خبرې روانې دي. طالبان له امریکا غواړي چې 10 میلیارډه کنګل شوي ډالر بیرته افغانستان ته ورکړي. د امن او سولې کاروان مشر خلیل الرحمن حقانی وایي چې امریکا او ملګري ملتونه دې د طالب مشرانو نومونه له تورلیست څخه وباسي او ښې اړیکې دې ورسره جوړې کړي. او د متحده عربي اماراتو د بشري مرستو یوه بله الوتکه نن کابل ته راورسېده. چارواکي وایي چې په دې الوتکه کې 30 ټنه طبي او خوراکي توکي راوړل شوي دي. د ننګرهار خوږیاڼیو 15 بستریز روغتون لپاره 15 کیلو واټه لمریزه برېښنا فعاله شوه. چارواکي وایي د ننګرهار ولایت خوږیاڼیو ولسوالۍ 15 بستریز روغتون کې افغان ماشومانو لپاره د المان کمیټې له لوري 15 کیلو واټه لمریزه برېښنا فعاله شوه. همدارنګه د سنبلې 13مه چې پخوا به عمومي رخصتۍ وه، سږکال سبا ورځ نه رخصت ده او نه هم لمانځل کیږي. حامد کرزی وایي چې د ایران بهرنیو چارو وزیر سره یې ټلیفوني خبرې کړې دي. حامد کرزی پر خپل فیسبوک پاڼې باندې لیکلي دي چې د ایران بهرنیو چارو وزیر سره یې د افغانستان پر سولې او دوه اړخیزو اړیکو بحث کړی دی. صلاح الدین رباني د جمعیت ګوند د یوې برخې مشر صلاح الدین رباني د طالبانو لخوا له نوې کابینې سره مخالفت ښودلی دی او هغه یې قومي بللې ده. رباني ګواښ کړی دی چې که چیرې د نظام ډول بدل نشي او دوی په واک کې شریک نشي نو افغانستان کې به کړکېچ رامنځته کړي. د یادونې وړ ده چې نوموړی او ګوند یې په تیر کې له جمهوریت او اوس کې امارت سره مخالفت لري. او اخیری خبر هم دا چې احمد ولی مسعود اسلام آباد ته له سفر وروسته سویس هیواد کې میشت شوی دی. ډیره مننه چې د ویډیو تر پایه را سره وئ. که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې وګورئ نو یوټیوب چینل مو در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای په امان.